تش تخلیپ پالس ګرو پسې مزه او د لباس په دې ملګرو پسې مزه سنا سید کردار امتحان اخلا تش ترنګ په هیوا ګرو پسې مزه واه چې ستا په وړاندې غټي غټي وای ایسم ندی په دې نور پسې مزه چې د ننګ ډک یو ملګری ډیر د بې ننګو په لخکرو پسې مزه ډیر فریا د ننګ ډک یو ملګری ډیر د بې ننګو په لخکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کېده او نو ستا یم د بنګال په جادوګرو پسې مزه ډېر ښه یار دی بیا ووایه ډېر